ډیر ملګرو میپاس اپلیکیشن انسټال کړی دی ارنینګ تی کول غواړي کیو آی سی ته اپلای کړی و زیات ملګرو کیو آی سی شوی دا خو د ځینو ملګرو پکې نه ده شوی او ځکه کسانو چې کیو آی سی شوی دا هغه ته ارنینګ څنګه کولی شي او د کوم کسانو چې نه ده شوی هغه خپل کیو آی سی څنګه کولی شي د کوم کسانو چې کیو آی سی نه ده شوی نو هغه له څه پکار دی چې دوی کیو آی سی وشي که چاته پته نه چې میپاس څه شی دی نو میپاس یو مایننګ اپلیکیشن دی هغه کې تاسو ډیلی مایننګ کولی شئ څنګه تاسو پای کې کول سدراچین کول او دغه ټوکن تاسو ډایرکټ خرڅولای شئ په دې کې د پای د سدراچین مشنې کیو آی سی ټیم نه اخلي بلکې زر پکې کیو آی سی کیږي تاسو د کیو آی سی ته په صحیح طریقه باندې اپلای وکړه اوس کوم کسان چې غواړي چې بری کې موږ اکاونټ څنګه جوړولای شو نو بری باندې ما الریډي په خپل یوټیوب چینل اویس خان سکلز کې ویډیو خېجویل دا تاسو دا تیر ویډیو وګورئ تاسو پوه شئ چې دا صحیح اپلیکیشن دی موږ پکې کار څنګه کولای شو او د کیو آی سی ته موږ اپلای څنګه کولای شو تاسو دغه ویډیو مس نه شي دغه ویډیو خامخا وګورئ اوس کوم کسان چې کیو آی سی شوی دا هغه دا څنګه استعمالولای شي زه موبایل سکرین طرف ته تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ او شیر هم کړئ زرا له خپل موبایل سکرین طرف ته تاسو د سکرین ښکاری چې کلم تاسو کیو آی سی کوي په میپاس اپلیکیشن کې تاسو کیو آی سی وشي تاسو بدل کې شو کیږي اویلیبل بیلانس کم دی تاسو رسوم ټوکن راغلي او تاسو دلته کې شو کیږي کوم کسانو کیو آی سی شوی هغه ته دغه شین انټرفیس شو کیږي اوس دلته کې لیکل دی ډیلی چیکن تاسو پرې باندې کلیک واخلئ چې کلم تاسو پرې باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو لیکل دي چې زموږ سیستم چې کوم دی دا اپګریډ کیږي نور مو پکې نوی ریوارډز اډ کوو کله پکې نوی ریوارډز اډ شي تاسو پکې نور هم زیات ارنینګ کولای شئ دي تاسو صبر وکړئ یو سور زیاده اخلي تاسو پکې بیا مایننګ کولای شئ او ډیلی پکې ارنینګ کولای شئ اوس بل طریقه دا باغی تاسو ډایرکټ هم وس کولای شئ د دې مخکې درته یو خبر کوم تاسو کیو آی سی ته وس اپلای وکړئ چې تاسو کیو آی سی وشي ځکه نن سبا کیو آی سی نه سٹارټ دي زر کی اسنه روسته به رسید راچین مشن تاسو کیو آی سی نه کیږي بیا وروسته تاسو ته مسلې وس تاسو کیو آی سی ته اپلای وکړئ کله هم دا اپګریډ شي تاسو بیا په ډیلی چې کوم نه پرې کې مایننګ کولای شئ د دې نه علاوه چې تاسو پکې ارنینګ کولای شئ نو تاسو په انویټیشن باندې کولای شئ دلته کې تاسو د آپشن ښکاری د انوایټ تاسو پرې باندې کلیک واخلئ که تاسو ته یو کس انوایټ کړئ نو تاسو به ملاويږي 0.1 ام ای سی دې قیمت کم از کم چې دی هغه 90 روپۍ دی تاسو په یو انوایټ باندې دومره ملاويږي کله تاسو په انوایټ باندې کلیک کړئ څنګه انوایټ کولای شئ دلته کې لیکل ریفرل لینک تاسو ریفرل لینک هم کاپی کولای شئ چاته سند کولای شئ او تاسو انویټیشن کوډ هم سند کولای شئ تاسو په سکرین ښکاری چې کله تاسو په انوایټ باندې کلیک کړئ نو ریفرل لینک هم تاسو راوړي او انویټیشن کوډ هم تاسو راوړي دا کاپی کړئ سند کړئ چاته تاسو د لینک نه چا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ اکاونټ په کې ساس کو نو تاسو بیا ملاويږي 0.1 دا شنه که 10 کسانو کو 20 کسانو شون تاسو په خپل ارنینګ کولای شئ نور چې کوم ډیلی چیکن دی نو دا اپګریډ کیږي دې ته تاسو صبر کوئ او کوم کسانو کیو آی سی شوی دا خلک کې انوایټ کړل دی اوس په دا خرڅو څنګه نو خرڅول ما تاسو مخکې ویل دي تاسو په باندې خرڅول شي زما د واتس اپ چینل لینک چې کوم دی تاسو په یوټیوب کې ویډیو ګورئ تاسو په ډسکرپشن کې ملاوي شي او که په فیسبوک کې ګورئ نو په فرست کمنټ کې وته ملاوي شي تاسو جوائن کړئ البته کې تاسو ډیلر نمبر در کوم ټرسټډ دی بالکل 100% ټرسټډ دی تاسو نو به صحیح ریټ اخلي دوکه بدر سره نه کوي زما چینل خامخا جوائن کړئ په فرست کمنټ کې تاسو ملاوي شي په فیسبوک کې ګورئ او کنه تاسو په یوټیوب کې ګورئ تاسو په ډسکرپشن کې ملاوي شي کله هم تاسو ډیلر سره رابطه وکړئ او تاسو به باندې خرڅول غواړئ دلته کې لیکل سند تاسو په سند باندې کلیک واخلئ هغه تاسو کوم ریسیوینګ ایډریس راسند کې به تاسو کاپی کړئ او دلته کې په اولنی نمبر آپشن کې به تاسو پیسټ کړئ کله پیسټ کړئ څومره ته سند کول غواړئ تاسو ورته ټول سند کول غواړئ نو په ټوټل بیلانس باندې به کلیک کړئ ټول بدلته کې اډ شي که تاسو لږ خرڅول غواړئ نو لږ تم خرڅول شي دلته کې هغه اماونټ ټول کړئ دا چې کوم دی دا میمو دا آپشنل دی دا به پرې دی چې کلم دا پرې دی بیا تاسو به نیکسټ باندې کلیک کړئ نو هغه ته به سند کې سکرین شاټ پتا صوبه سه هغه ته به سند کړئ نو تاسو ته پیسې په ایزی پیسا جس کیش باندې راولي په دې طریقه تاسو پرې کې مایننګ کولای شئ خامخای جوائن کړئ چا ویډیو نه کتلې مخکنی ویډیو نو زما په چینل کې شته هغه ویډیو وګورئ طریقه څنګه ډاونلوډ کولو اکاونټ جوړولو تاسو مکمل طریقه څنګه څنګه تاسو د اپلیکیشن ډاونلوډ کولای شئ اکاونټ به جوړولای شئ او مایننګ به کولای شئ ویډیو هغه خامخا وګورئ او چې کله هم تاسو کې وایي شو نو په دې طریقه تاسو بیا خرڅولای شئ چینل لینک په فرست کمنټ کې دی د واتس اپ چینل خامخا جوائن کړئ ځکه چې کله نوی ایر ډراپس راځي یا دې په باره کې ځینې داسې خبرې چې په هغه ویډیو نه سازي نو زه به تاسو ته واتس اپ چینل کې ډایرکټ وایس کې خبر کوم تاسو به پوهیږئ او که یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ دا هم سبسکرایب کړئ ځکه دا شین انفارمیټیو ویډیوز په ډیلی بیس باندې خېجوم چې تاسو به ټیم درسي